تهجد مکوي استاسو دی په الله قسمی چې وینه کې ذکر اذکار مکوي پارام کې نه تبلیغونو پسې مگر زی پارام کې نه حج عمرینه پارام کې نه پارام کې اول خپل معاملات ټیکې به عبادت کوي الله جل شانو پیغمبرانو ته یا ایها الرسل قلوا من الطيبات وعملوا صالحا اول خېټ ته حلال چوي پیغمبر دا اغینه پس عبادت کوي ما ته ودریګا نو قیمتي څه شه ده معاملات دي څه دي لومبه سیس معاملات بیا روسته څه شه عبادت لومبه سیس معاملات بیا روسته څه شه عبادت دا ګور ځان سره دا قران مجید آیت مبارکه مې ته وی ډایجست ته نه مونږ ته مشرق او اوساف اخبار وي قران مجید دا شو چې پیغمبرانو تاسو حلال خوري دا غینه پس بیا ماته ودریږي عبادت کو اعمال صالحه الا قبلی کی چکل سړی په خېټه کې حلال پراتی دوکې مال نه دا خبره ځان سره یاسته همیشه ځان د بدیانته نه سره ازي په معاملاتو کې لومبه چې انسان ته نقصان رسي هغه بدیانتی راځي سره ازي بدیانتی هرا پیری دا معمولی معمولی دوکې کول دا دا لومبه هغه یو زل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بنو اسد قبیلې یو سړی لګل او ویلاړ شه او ته په پلان کې ځای کې زمونږه د زکات چیرمن د زکات عامل وي تاله به خلک د علاقې زکات راوړي هغه راغی د سیزن نه پس بیت المال کې هغه کم زکات چې وسره وکړه نه را جمع کړی وو د خلکو نه هغه راوړو نبی علیه الصلاة والسلام نه یا رسول الله دا د زکات هغه مال دی او دا کم چې ما سره دا نور سیزونه دي دا مال خلکو ایز ا ګفټ راکړي دې په تحفه کې راکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک منبر ته وختو او ته وی پخپل د خپل پلار او د مور په کور کې کینه تاله دې الته څوک گیفتونه درکې خپل مور او د پلار په کور کې کینه الته دې تاله گیفتونه درکې دار دې زمانه د مدرسو محتمیمانو ته دا خبره کوي نبی علیہ السلام چا ته کوي د مدرسو چې کم منتظمین او محتمیمین دی هغه ته دا خبره کوي چې چیلې راشي او ګډ راشي په طالبانو پر کور ته مبوزا او چې چندرش جیب تما چا ځان لپاره گاډه مالا ځان لپاره ټوډي مالا سکو دار طالبانو حق ته غیله ورکوا دا وړو میش دې بدیانتی دون خراب سیس دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل څوک چې بدیانتی کوي قیامت پرز به وسړ راشي دا ولو تب چیلې خته چیلې او چې به وي به به وکي یو سړی براشي دا پشا باندې به اوخي یو سړی براشي غوې به سټ تخته او چغه به وي د نبی کریم صلی الله علیه دا به پټکړی بدیانتی به کړی د براشي نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه پیغمبر چې ټول بسوي یا ربی نفسی نفسی او دا بسوي یا ربی امتی امتی او خپل امتی او بس راشي یا رسول الله بوج می پسټ پاندې یا رسول الله سوکا زما د پاره سوکا आवाज لګاو زما د دې امتی د پاره आवाज لګاو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بوته فرمایستا سره میس کار نشته سبا ته وي تا سره میس کار نشته لقد ابلغتک تا ته ما خبر را رسولې دا کې سړی توپ نو تا پاغه ورځ نه منله قران نو که حدیث نو تا تا سم مسله ستا سوا د شیطان سره په وسوسه باندې غلطيږي او د هغه پاغه سره په وسوسه باندې چرته مخې لمدل نه راغله دا هغه په وسوسه باندې عمل کې او زما واضح اگریمنت مې تمخه ته پروت پاغه دی عمل نه کو دا رچا نقصان دی زما نقصان دی الله جل شانو په کیسه نشته پیغمبر په کیسه نشته ځکه په وسوسه انسان عمل کوي او الله ته اگریمنت لیکلې مخې ته پروت دی چا څه شک شته چې دا د الله کتاب نه دی چا شک پګښتا دا چا کتاب دی دا الله جل شانو کتاب دی دا الله اگریمنت ته کنه دی چې الله جل شانو را سره دا لیکل کړي ته بیا هم صرف د شیطان په وسوسه عمل کې پته لګي چې دنیا بدترین مخلوق انسان نه نه پوهیږي په دې خبر به ځکه چې کوم خلق قران او مجید نه منو ځکه الله فرمایي اولئک کل انعام بل هم اضل دا سارون بدتر دی الله فرمایي قران او مجید